خلق الله فی ارحامین ندی جائز ددی زنانو د پارا چې پټ کی هغه څه چې پیدا کړی دی الله ددی پر رحمونو کې دد عدت په دوران کې په ښځې باندې ماهواري بیماری ملات لیش طلاق شې ده کله کله د حمل اظهار هم کېدی شي دا به پټوي نه د عدت په دوران کې بدانه پټوي دسې به نه وایي چې زه طلاق شې ما سره چا څه کار دی کنه نه بیا د عدت اقسام بدلیږي ښه او مسله پیدا کیږي نو ما خلق الله فی ارحامهن دی کی اشاره د حیض ته او حمل ته ان کن یومن باللہ والیوم الاخر کچری دوی ایمان لري په الله او په آخرت اللہ د مومن او د مسلمان خزی خو بدا صفت نہیں کنا اختلافات رات لیشی مسئلے د طلاق رات لیشی دنیا نظام دا سرے خدای د وجن بد دین اسلام نہ پرے دے دائی طریقے و نہ پرے دے و بولتہن حق بردہن فی ذالک او خاوندان د دې زنانو دا حقدار دی په واپسې د دې زنانو ته په عدت کې دننه دننه یو خاوند دی هغه ښځه طلاق کړې ده نو طلاق شوې زنانه به سو حیض انتظار کې درې کدی درې حیضو کې دننه دننه دې خاوند خپلې ښځې ته روجو وکړه نو بیا هم ښځه ده دا چې جدا کېږي نه بس جدا شو دا سدا پختنو طلاق ہونے دے گا حق کو کہ دل دا مانا دا تبزیل نہ دا زکا پدرے و حیزو کے دننا خزا بل واد نشی کولے دام دا زوڑ خامن خزا دا او کچری دی درے و حیزو کے دننا دے خامن رجوع نکڑا بس بیا دا خزی خبل اپا خدقا و بولتهن او خاوندان د دې ښځو دا حقدار دی په واپسې د دې ښځو ته په دې عدت کې نو حق کې او معنا د تبذیل ګورې نه کې څوک یې منع کولې نه شي چې دا زما لور خور طلاق کړې ده اوس به رانه بوز یې ښه ښځه یې ده ولکه درې حیضه خو تیر شوي نه دي که نه دا اوس شریعت چانس ورکړې دی ښه یو غلطی دی وکړه ښه نو دا سې ونه کوې چې لور خور په کور کې نه مسله د کتاب سنت نه زده کا او کم پلاران او ورونه او میندې زیاتې کوي او سبا څه وشي نو دی ګناهګاران ولې یو نکاح شو دا ښځه په کور کې نه ټیک د طلاق شوی دی هو یو طلاق شوی دی عدت خو لا ختم نه دی که نه قرآن څه وي او ته څه وی این اراد اصلاح کچری د دوی اراد د اصلاحی شرط پکی دا دے آسی واپسی بنا کی جی بازار گرم کڑی خوا کدی دا سوچ فکر کو چاہندہ کی زندگی خطیر ہو نو بس واپسی دیو کی خوا او کنی ام دغا سی خدا بیا پرے چی درے حیز ختم شی جی طلاق شی ولہن مثل لدی علیہن بالمعروم شته دې د ښځو لپاره هغه حقوق چې په دیو باندې دي موافق د شریعت شته دې د ښځو لپاره په شان د هغه حقوق چې د سړو په دې ښځو دي ښه په دې لږ عبارت کې الله تعالی د ښځو حقوقو دی اشاره کړې ده چې د ښځو ګورې ډېر حقوق دي ښه دای قدر دای عزت دای احترام او مثل کی بمانا د لزوم بنا کے او مثل کی دا مماثلت دا بلزوم کی نپتا داد کی خواہ
شته د دې زنانو د پاره په شان د هغې حق چې سړو په زنانو دی، خو دا په لزوم کې د په تعداد کې نه ده، ځکه د سړو د حقوقو تعداد د ښځې نه زیات دی. د سړو حق خو ډېر لوی دی، دا صرف په لزوم کې ده چې صرف د سړو حق به نه وي، د ښځو به مې ګورې هر چې تعداد دی جدا دی. وللرجال علیهن درجه، او شته د نارینو دپاره په دې زنانو باندې درجه. دې ته صریح فضیلت وایي ښه، چې د نارینو په زنانو لوی فضیلت دی. په احادیثو کې بیان دی، او الله عزیز حکیم، الله زورور دی حکمتونو والا دی. نو خاوند کتنن په زنانه باندې ظلم کې، نو په دام یو زورور ذات شته کنه، ولی د الله نه یری دی. خو ښځو لم په کار دی ګورې چې خاوندان بې ځایه نه تنګوي، هغیم د شریعت مطابق زندگی تیری کنه. الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تصریح بإحسان. اوس طلاق رجی بیان ای، مسله د خلی به بیان کی. هغه طلاق چې پای کې خزی ته واپسی جائز دا مرتان دا حد وزل ده یو بل پسی. تو طلاق کے بالف لام احدیشی، هغه طلاق چې پای کې خاون خزی ته واپسی کولې شي او دو زل ده، دو چانس شریعت درکړي. یو پیره دې خزه طلاق کړه، درې او هیزو کې دننه دننه تاور د رجوع وکړه، یو طلاق واقع شو. بیا لامه کدس یو حالات را پیښ شو، بیا دې خزه طلاق ورکو، بیا دې په درېو میاشتو کې دننه رجوع وکړه، دو ځل شو. که درېم ځل طلاق ورکو نو کیسه دې خرابه ده. که شل ځله طلاق ورکې او که دو ځله ورکې او که یو ځل و یو چانس دې لړ، دویم ځل دغسې حال راغی ښځې ته وې طلاقه طلاقه طلاقه، دویم چانس درنه لړ، درېم ځل دې خبره خلاصه ده. الله یا طلاق چې پای کې ښځې ته واپسی جایز دا او دو ځله دی. نو فانساکم بمعروف، یا ساتل لی ده دی زنانو موافق ده شریعت پر رجوع کولو سرا. فا امساکم بی معروف ان من بر رجوع، خزی تا رجوع کا ده عدت نمخ کی مخ کی. آو تصریحم بی احسان، یا پر خودل لی ده دی خزو پر خستہ طریقی سر جان درم طلاق دے. بیا والا درم طلاق امور کخا، بس چی خبر صفاش. ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتموهن شيئا، ندي جاي ساد پاره خوندانو چې تاسو واخلې د دې زنانو نه هغه مہرونه چې تاسو ورکړي دی هغه تا. زنانه چې کله طلاق شي د خاوند طرف نه چې کم مہر ورکړي شه د نابت نه لیکه، دا دایي حق دی کنه. سورہ نساء کے وراہ شلم آیت کی التے ویلی جی دا ظلم دیکھا، دا ظلم من کے اللہ یخاف اللہ یقیم حدود اللہ، مگر کدا یری کی خزا و خاون جدی بہو ندرید اللہ بولو لرا. دا جدا مسئلہ دا، دیتا اللہ استثناء مفرغ ہوئی گیا، مخی سر تعلق نشتا. یو خزا و خاون پا خپل میند کی یریگی چی مونگ دا اللہ تعالی احکامات نشو عملی کولے خوا، او دا خزا رولے گی او دے خاون توئی چی دا کم مہر دے مال راکڑے دا والا خو ما آزاد کخوا، دیتا دا شریعت پا اصلاح کی خول ہوئی. دغا صورت کے خاون مہر اغسطیشی گیا، عقیدی اشارہ شو. خدا یاد و ساتھ ہے چھے پا طلاق کی واپسی کی دے شی، خو پا خلق کی واپسی نہیں شی کی دے، خو اس خلق خبر ختم شو گیا.
وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ كَشَرِ تَاسُ يَرِيگِ جِدِي بَوْنَ دَرَيْ دَلَّا پُولُ لَرَا إِنْ خِفْتُمْ كِي خِتَاب دَيْخْ پَلْوَانُ تَا دَخَزِ وَرَسَاو تَمْ وَي دَسَلِ وَرَسَاو تَمْ وَي كَتَاسُ پُوَيَشَي جِدَا خَزَ وَخَاوَنْ پَخْپَلُو كِي جُنْ نِشِ دِرَوْلِ نُفَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِي مَفْتَدَتْ بِهِ نشتے گناہ پر دوانو باندے پاغ مہر کی جدا خزے فدیہ کی ور گئی بیا گناہ نشتا خزا والا خبل مہر ور کی زانت اخلاص کی تلکا حدود اللہ فلا تعتدوا ندا قوانین اللہ تعالی دے تاس تجاوز مکوے داغینا تجاوز ہونا کی وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ چاچے تجاوزو کو دا اللہ دا حدود نانو دا وسیب دنو والا دی پورا ظالمان دی اب بیا لوی ظلم دیکھا فَإِن طَلَّقَ فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ مَا حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ دل تک یہ دریم طلاق بیان ہے مخ کی بیان ہوشو چھے ہاتھ طلاق مر رہا تھا او درم طلاق تراش زکر فائن تو اللہ کہا ہوئی کہ نفیع فارا دلیل پر دیبان فا دا فا دلیل دے چھے دینا مراد درم طلاق دے اور اس تا بیان نہیں کھا یو سڑے دے اقبل خزیلے درم طلاق ورکو کھا یو مقدس بیان حالا د خز یو د سړی په منځ کې خفقان پیدا ش بیان او د خز د وی چې په ما طلاق ہے بس کیسه خراب وکړه د اوس د خز ته هیڅ ری رجوع نشی کوله او دو چانس یې د لاس نه ورګړی دی کنه تر دې پورې چې د خز خپل خاون سره وعده وکړي او د دې خپلو کې زندگی روانه ده خوشاله یو ورځ اسی لانجراله د دې خپلو کې او دا نوې خاون دې خزل طلاق ورکی او دې خزل عدت تیر شي نو بیا زوړ خاون سره نکاح کول شي دا ډیره وګده کیسه ده بیا ښه او قران دې یو حالې رئیس یې کا الله ای فین طلاق کشری دا سره طلاق ورکی دې خزل په درم طلاق ندی جائز دنی سڑی دا پارا من بعد و پس دے دیم طلاقنا حد دا تنکی آزاو جن غیرات تردی چی دا نکاو کی دبل خاون سرا نکاو کی خوا احادیثو کی ورسر مباشرتم بیارا گلے زان لپا نکا اکتفا نکی گی دا بل خاون بورسر یو زیوالیم کی خوا شرعی نکاح با تڑی پائے کے با مہری پائے کے با وعدی پائے کے با ولیمی دوکہ بنا کئی زینی قلق و دوکی شروع کری دا زور خاون دا تحلیل دا پارا نوی نوی طریقی جوڑی کری دکھا یو شپد و شپی دا پارا چانسر نکاحو کی ورزا نو داو شریعت کی نشتا شریعت وی حد دا تنگیہ زوجن غیرہ تردے بورے جدا نکاح کی دبل خاون سر و پخپل اختیار پخپل اختیار چل ول بنا گئی ہیلے بنا گئی ہیلے کول ناجائز دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لعن اللہ المحلل والمحلل له سوک چی تحلیل کئی منا حلالے کئی دا چاہ دا پارا پدد املانتی د چاله پاره چې حلاله کې دې چې په دې ملانتی دا هو د بدکارې د پاره لارو کلاول دي په دې طریقه باندې خزنه حلالي دا یو لار دې ریسته راکا بل مصیبت دا ده اصل کې مسله دا ده د دې خلکو یو نظریه ده یو سوچ فکر ده دې مصیبتونو کې هو انسان څنګه مبتلا شي کنه چھے قرآن و حدیث بانی صحیح پوئی نشی دیوئی او سڑے رو لگے دو اقبل خزی دوئی چھے تپا ما طلاق ہے طلاق ہے طلاق ہے
درې طلاق په یو ځای ورکړل بس دا په طلاق شو خلاص خبره ختمه شوه. څنګه ختمه شوه؟ شریعت خو یو چانس درکړی دی کنه. نو دی دا حدیثو په مقاصد پوه نشي. هر کله چې طلاق شو نو دا خاوند په خیمانه شو چاله کما وخت دې طلاق ورکو سبق وو. نو دوی د یو د درشمو د پاره د دغه ښځې نکاح چا سره وتړي د دوکې د پاره که مولا وغیره وله وګوري کا دې د پاره چې دې زیړ خاون للاره وګوري دا سونه ظلم روان دی. اوکې دا معلومات مولیانو نه دا طریقې کار ولې دې جوړ کړې دی؟ دې ته چې زنا نه وي نو زنا بل څه ته وایي، دې چې دې بدکاری نه وي نو څه ته وایي. نو قرآن حدیث باندې پوی نه شي نو په بل غم کې مبتلا شي. قرآن حدیث خدا وی که یو خاون ښځې ته سل ځله یو طلاق طلاق وی خو چې په یو ټیم وی نو دا یو حساب دا یو چانس دی چې تا نه لړ ښځې ته رجوع وکړه ښځه دې دا عدت کې دننه بیا یو مرحله داسې راشي کا لکه مخکې ما وضاحت حدیث مسلم کار دلیل دے د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په زمانہ کې یو سړی چې وخت پلی خزی د درې طلاق ورکړه به یو حساب دی په یو مجلس کې په یو وقت کې. بیا د ابوبکر صدیق په زمانہ کې همدغه حال، د عمر فاروق په زمانہ کې همدغه حال کار بیان دے حدیث مسلم کې. بیا د خلکو د طلاق نه څه کیسې جوړې کړې. ښځې له به طلاق ورکړو درې میاشتې انتظار به کولو، کله چې به عدت په ختمېدو شو نو ښځې ته به رجوع وکړه تکلیف به ورکړو نو ښځه خو به شوه کنه. نو بیا به طلاق ورکړو بیا به درې میاشتې انتظار کړو نو د دغه د تکلیف د بچو د پاره عمر بن الخطاب یو سیاسی فیصله وکړه چې چا ښځې د په یو مجلس کې درې طلاق ورکړې بس دا به طلاق شو. دې ته سیاسی فیصله وایي. لکه یو بادشاہ چې اوس یو فیصله وکړي ملک کې، اوس د قرآن حدیث فیصله خو نه خو یو سیاسی فیصله وي، عوامی منی ځکه بادشاہ دی. نو عمر چې دی کنه دا امیر المؤمنینو نو د قرآن او حدیث فیصله خو دا نه و کنه، دا خو د عمر وه. قرآن او حدیث بس خبره و ختمه. بیا وروسته زمانه کې عمر بن الخطاب په دې خبره خفه و چې هلکه ما د سیاست د وجې نه د الله او د هغه د رسول په خبره کې تغییر راوستی. اغاثة الاحفان کې امام ابن قیم دغه خفغان د عمر بیان کړی دی. السوائق المرسله کې دا خفغان د عمر هغه نقل کړی دی. مردیان هو ډېر خفه وکړه چې دا کار ما صحیح نه دی کړی. نو دا خفغان د عمر هم بدې دلیل دی. لویه مسله ده. بیا نو مایه دا خلک په مصیبتونو کې ولې مبتلا شي؟ په قرآن او سنت باندې صحیح پوه نه شي، بل طرف ته دی وځي. او ډېرې مسلې داسې راځي مونږ لم راځي د طلاق و مسلې خو د چا ذهن پې کولو شي او د چا پې نه کولوي. خو دا د الله کار دی. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا. نو کچرې طلاق ورکو دے نوی خاوند دے خزلا او بیا عدت پائے کی دیر شو نشته گناہ پدې دوانو باندې کچرې دی واپسی کوي دوباره. صورت ما مخ کی بیان نوې خاوند په خپل اختیار طلاق ورکړي په خپل اختیار. اوس خو اکثر داسي درې سلور شپو د پاره یو خاوند سره ولې نکاح وتړي نو دا خز یا نوې خاوند خوښ شي نو بیا زور ته نه واپس کیږي. بس دی وی دا زما خاوند دا ډیر شي ویلي خان مونږ سره گواهان دي په دې خبره
مخکې ورځو کې مونږ تلی و دې اټک ته. هلته یو مدرسه ده د حافظ زبیر علیزی رحمه الله، دای چې کوم محتمم و هغې مونږ ته ډېر په ثبوت سره شواهدو سره دا بیان تفصیلي وکړو چې ډېر داسې شوي دي. هلته کامرا ورته وایي لوی اربې استې جوخ. هلته یو میجر سره دغسې شوي دي. آ میجر صاحب وایي دلته بیا راغلی ممالا خو لیکن اوبه د ورخه تېرې وایي ښه د جومات ملا و هغه سره د خپلې ښځې نکاحه تړلې وه. چېرته طلاق به یې ورکړي نو ملا ورته وایي چې بس زموږ مذهب کې همدا خبرې دي ښه. بیا ملا ښځه چېرته پرېښود او ښځې ملا نه پرېښود. د ملا تبدیلی وشوه بل ځای ته، ځکه عام سرکاري ملا و خو میجر غریب لاسونه د ښځې نه وینځل ښه. دا په ثبوتونو سره دا مسلې دي او هغوی خبرې نه دي ښه چې دا چېرته قیسې دي او هغوی خبرې دي ښه. هلته لاړ شئ تحقیق وکې، ریسرچ وکې، معلومات وکې. د کله کله داسې وي دا نه دی پکار. قرآن او سنت مطالعه کول پکار، په قرآن او سنت ځان پویل پکار دی او دعوام اسلام په دې راضي کړ. اوس ما سره وخت نشته ځکه زمونږ کار د تفسیر سره دی. ما وده ته پوره وضاحتونه کړي په ثبوت سره چې دا یوازې د اهل الحدیثو مسله نه ده، دا د احنافو مسله ده چې درې طلاق په یو ځای یو حسابېږي. احناف هم ده، مونږ سره په دې شواهد دي، مونږ سره په دې دلایل دي. خدا د جماعت مولا نه یادوي، محققین احناف کم چې په علم کې آئی پیشدیانی کړی دي، صحیح احناف، انصافدار احناف، دای کتابونه په دې گواه دي. یو د جماعت مولای غریب نه د حنفیت نه خبرې، نه د سلفیت نه خبرې، خپل ګیډې سره کار یا غریب علم سره څه کار، کم چې معتبر محققین دي. ان ظننا یقیم حدود الله کچر ددی گمانی جدی مودر د الله پول لرا نو خیر دے بیا دے ددی نہ بعد نکاح کی خدا نہ چ بیا د طلاق و مسلی من زرازی نو خدا چ بیا دے نہ کری گورے زن زکوی چ راتلن کی پمارہ کی ود چا یقین نہیں کنا نو تلگا حدود الله و بینھا للقوم یعلمون دا قوانین د الله تعالی دی چې بیان ای الله دا قوم د پاره چې به پوئږي پوئږي من ځان په پوئ کې. وایذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن فامسكوهن بمعروف او سرحوهن بمعروف. من د تعدی کول نو رتبه کې په جاهلیت، جاہلیت کے اوپر زنانو ډیر ظلمونه وکړه، خزب طلاق کړه. کله چې به د خزې عدت په ختمې دوشو نو دی و دې خزو ته رجوع وکړه. د رجوع نه بعد به بیا خزه طلاق کړه. درې میاشتې به په دې خزې تکلیف تیرولو نو چې درې میاشتې به په ختمې دوشي نو بیا به رجوع کوله. الله وایي دا څه ظلم کوي. ار کله چې تاسو تناقې زنانه دوی نږدې شي خپلو نیټو ته نږدې شي. بلوغ دلته په معنا د نزدیکت سره، ځکه چې نیټه ختمه شي بیا خبره ختمه کړه. نو ساته دې زنانه له په ښه طریقه باندې یا یې پرېږدې دوی لره په ښه طریقه، یا یې صحیح وساته او یې پرېږدې چې طلاق یې کړي. ولا تم سے کو نہ درارن تا تدو تا سو مئی سارا ہے دے زنانو رل د پار د ضرر چ تا سو پت جاوس گوے ضرر د پار و زنان نہیں سارے چیز یات ہے پی کے مخ کی ماں مسئلہ بیان کرا دی بدا کار کا ہو کھا یائی پرے دے یہ ہو ساتے یو کارو کے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسًا چاچے ہو خدا کار یقیناً ظلم بخبل زانوں کو.
ته خو وایې چې زه ښځې سره ظلم کوم خو دا ظلم ته ځان سره کې. یو دا ہے چې الله تعالی به ظلم بدله تا نه لیکا. دویم دا ہے چې په معاشره کې او په طلاقي باندې مشهور شي ښه خلک وایي دا څه طلاقي بچی دی ښه بل څه کار یې نشته او به جرګي دي او جرګي دي ښه. ولا تتخذوا آیات الله هزوا تاسو مه نیسئ د الله آیتونو لره په ګپ شپ د الله آیتونو سره د الله دین سره به ټوکې نه کوئ. واذکروا نعمت الله علیکم یاد کیا احکامات اللہ تعالی چکڑی دی پتا سو. نعمت نہ مراد دلتا احکامات دا نکاح اور دا طلاق اور دائی تفصیلی مسئلے دا لوی نعمت دے کر کدا احکامات اللہ مونگ تنوے بیان کرے مونگ بسکول دا دے مسئلو حل بمونگ سنگ رئیستو پچا بم رئیستو خواہ دا حلوی اکی صدب یا. وما انزل علیکم من الکتاب او اغا چرا لگلی دی اللہ تعالیٰ پتا سبائیں دی کتاب نوال حکمت دی سنتنا. کتاب و سنتم یو عظیم نعمت دی. ایعیزکم بھی نصیت کی تاس اللہ تعالیٰ پدی کتاب و سنت. وَتَقُ اللَّهُ عَلَمُ وَنَّ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْنَ عَلِيمُ او ایرے گید اللہ نہ ہو پوئے شے یقین اللہ پر شزوان پوئے دے. و اذا طلقتم النساء فبلغنا اجلہن فلا تعذلہن ینکہن ازواجہن. یو لسم حکم بیانی دو متلقات خزی نکاح یو خزد طلاق شیدہ نو پلارانو تم ویرونو تم وی کدغه طلاق شوی زنانه بل خاوند کول غواړي تاسو مبندوي دا هډیر ظلم کوي او دا به د جاهلیت په طریقه باندې بردو کیږي. جاهلیت کې دا یو رسم و یو خاوند به خپل ښځې ته طلاق ورکو نه دی او په کور کې نو له بس وی ښه دا به شرم ګڼل ښه لکه اوس هم پښتنو کې دا مسلې دي ښه. اللہ دا طلاق و نکاح دا ہو دا جن سر تڑلشی خبری دی دا ہو وزیرا زی و تاسو ہو بد اللہ دا دین نتجاوز نکوے. و اذا طلقتم النساء کل جداو طلاقی زناناو زنانا فبلغنا اجلہن دارنگے ختم شید دوی دا نیٹے اور اسی دی خپلو نیٹو تا دل دا بلوغ پا مانا دا رسیدو نیٹی ختم شی زکر کل چھ نیٹی ختم نئی نو نکاح حبل نشی گولے کنا نو اللہ فلا تعذلہن ینکہن ازواجہن نو تاسو مبندوے دی زنانو لرا چھ دی نکاح گانیو کی نور خوندانو سرا رونو تے وئی لارانو تے وئی بیا دی مبندوے کبل وعدہ کولوانی نیودی کی کنا و شرط دارے ذات رازو بینہم بالمعروف کل چھئی دادوان رازی پخبل میں ان کی پوافق دا شریعت جانی کادا آسی یارانا با مقصد نہیں مقصد با دادی سی معروف جانی کادا یو بلن رازی وی شاہو منگ اخبل کور جوڑو لغار پریدے چھ بلوادو کی خواہ دایو تعبیر شو بل تعبیر پدے کے دادے یو سڑی بخ پلے خزی لے طلاق ورکو او بیا بے غختہ چھے دے خزی سرز بیا وعدہو کم لیکن یو خزی کا طلاق شوی بل خاون دے نیکڑی ندا زور خاون ورسر نکاح کولیش کل چھے طلاق رجی دی بوئی چھے ننا دا ہوئی شرم دیکھا یو پیرے دے طلاق اکڑی دا یا پا حدیث و گرازی دا آیت دا شان نزول ببارک معقل ابن یسار رضی اللہ تعالیٰ دا دا خور طلاق شوا خاون دراغ واپسے کی چیزا ورسر نکاح کوم دوی نا آیت کلیمہ نازل شو
چې د سی ولې کوي م بندوي ذالک یعذ به من کان من کو یؤمن بالله والیوم الاخر ذالک من دا حکم کې دې شي په دې وجہ ذالک یو از به دا حکم ورګې دې شي هغه شاهد چې ایمان راوړي د ساسو په الله او پر آخرت دا حکم چاته کې دې شي دا هغه چاته کې دې شي چې په دې کې دادو صفات یو صفت د ایمان بل صفت د ایمان بل آخرت ذالکم ازکانکم واثر دا حکم بچ کون کے استاو دا پارا دا بدنام استا سنا وادھرو پاک کون کے استاو دا پارا دا بدکار استا سنا از کا و ادھر کم فرقولید از کا منا بچ کون کے استاو دا بدنام اینا وادھرو پاک کون کے استاو دا بدکار اینا یو خضا چوا دی دا به د بدنامه نه بچي یو کله چې وعده نه د بدکارې نه به بچي څوک تهمت بیا نشي لګولې والله یعلم انتم لا تعلمون الله پوهیږي او حال دا چې تاسو نه پوهیږئ الله یې زه پوهیږم نو کارو کې چې درته والوالدات يرضين اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعة دیکھ یو دولسم حکم بیانے چی دے تا مسئلہ دا رضاعت ہوئی اور رد بکئی پرس میں باطل باندھ جاہلیت دور کی جب یو خز طلاق شوا آئی سر اب بچے ہوں نو دې خزل باندې خاوند د بچی خرچه نه ورکول او پکار خدای چی خرچه ورکړي زکا اولاد خود پلاری دا ظلم به کولو نو کله کله ودا سوا چی او خزب طلاق شو اغه سره چی و بچي او نو بچي به پلار تور گزار کو بچی دې پوښاو ته پوښخه مور بم ظلم شروع کو الله وی نه نه والوالدات مین دی جدی کنا دی و تیور کی خپل اولاد تدو کال پورا کاملین چرے کنا دا تاکید دا حولین دا پارا پورا دو کالا قرآن صاف دلیل بیان کرے دیکھا دو کالو نا زیادت نکے ٹک دا دو کالو نا کمے کولے شے خود دو کالو نا بین زیادتے حکم دے دے عام دے ٹولی مین دی کتلاقی شوی مین دی دیو کو نکاح شدہ مین دی دی دے ٹولو حکم دا دے خوا لمن ارادا یوتی من رضا دا حکم دے دا وچا دا پارا چو واری چی پورا کی رضا رضا چی پورا کول واری ندو کالا دی اشاره ده چه دو کالو نکم هم بچی نه پیور کولی شی دو کالو نکم او سوک چه پورا ورکی نو دو کالو بورکی دو دینه زیادت نشی کولی و علی المولود لہو رزقهن و قسوتهن بالمعروف او پپلار ده بچی بانده روزی ورکول دی دیتا و کپڑی ورکول دی دیتا موافق ده شریعت و علی المولود لہو مولود لہو سوک دے پلان دے پلان لپکار دی چی دیل رزق ورکی پلان لپکار دی چی دیل کپڑی ورکی اگر که طلاق شوی دا خود بچو خرچو پتا دکن مولود لہو نمورا پلان اشارہ دے خبر چی چی نصب دا بچی پلان پسی دی مور پسی نزی ما سوا دا آل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکا آل دا فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی حسن و حسین دے آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم بسی تلے دے دا باتی صرف استثنائی پنسر
لا تکلف نفس الا وسعها تکلیف نشی ورکې د انسان ته مگر وس مطابق دا هر انسان ته د خپل وس مطابق به تکلیف ملاوي دا نه چې د پلارې دومره وس نشته او مور ته ډېره خرچه غواړي زب هم نه کوي لا تدار والدتم بولدها تکلیف به نه ورکوي یو مور بے والے نے ہاں پکپل بچی باں پلار تھا مور بدا سے نہ ہوئی چیز طلاق شو بچے دے پوش ہو تو پوشخا اور پلار تے اور گزار کی مور بپ بچی باں تکلیف نہ اور کہی اس آفت دولت والدی دشے شبقت دوجے خا مور خود ولد سر رے شبقت گئی بولے تکلیف بھر گئے ولا مولود له بولده او نبا مولود له تکلیف ورکی بولده پقبل بچی بانده مولود له سوک ده من پلان وعلى الوارث مثل ذلك او پوارث بانده دارنگی ها خرچه ده کم خرچه چه پلان لازمه ده ده خرچه پوارث هم لازمه ده وارث سوک دے دل تکی امدک بچے دے یو سڑے دے امڑ شوے دے قز طلاق شے دا ددے خز سر بچے دے ندہ پلار پا میراث کی ہو دے بچی حق شتکا نا ندہ دے بچی دا مال نبا پا دے مور خرچ کی دا پا دا بانے لازم دی دادا دشوالا کا پلار ہے جب یہ خرچہ گئی دے بچی دا مال نمہ پا دے مور خرچہ کی وارث نمہ دل دا بچے دے اور وارث ور دا زکوئی چی دے دا پلار پا مال کی شریک دے گا دا یو جدا صورت شو فَإِنَ رَادَ فِسَالَنَن تَرَازِم مِنْهُمَا کچرے دا مور و پلار غواڑی د پیون پری کول د ماشوم پس در زمن جاد دی دوانو نا و تشاور نو پس د مشوره نا فلا جنا حاله ما نشتر گنا پر دوانو بانی چه د مدین مخ کی دا ماشوم منا گئی دو کال دی پورا نشی بیا پی گنا نشتا ان ترازی من بعد ترازی ان پا مانا دا پاس خز او خاون خبلو کی مشورو کی چلگا دا معشوم دا پیو نپری کول واری کورا طلاق شوی دی خپلو کی خود دا معشوم پا بارک یوم برسر مشوری گئی دا سی بندن سبا سوگو کی ٹک دا ساسو منز کی جدائی راغلی دا وستاسو دا دجائی دا وجن ہو دا اولاد عمر مبر بادوے کرا مشوری ہو گئی خپلو کی وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ او کچرے تاسو غواړی چې دایانی ونی سے د خپل اولاد د پاره نشته گناہ پتا سو اذا سلمتم ما تيتم بالمعروف کله چې تاسو پوره شمار هغه مزدور لرا چې تاسو مقرر کړی دي موافق د شریعت کله کله داسی چی او موری داغا پا آغا کی پین نئی او دا بچی دا پیو ضرورتی نا پا معاشرہ کی دا سی خزیوی چاہی پیور کئی نورو بچو دا دیتا دایانی ہوئی دایانی نا پا دی کسا گناہ نشتا انہی سے والا خا خوشر دائے کلنج دا پورا سپار ما حقا مزدورے لنا آتے تم چتاسو مقرر کری دیا گی دا پارا موافق دا شریعت مزدوری وہ پورا ورکوے ستاسو دا بچو حفاظت کی یا غیل پہ ورکی نو مزدوری مورکے کنا وَتَّقُ اللَّهُ عَلَمُ وَنَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اوئے رہے گے دا اللہ نا اپوئے شے یقنن اللہ پائے کارون جی کوئے بلدن کے دے دے دا مسئلہ دا رضا تے بے والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا
دے د دیان لسم حکم وئی عدت په بیان کې داغی زنانو چې دای خاوندان وفات شوی دي نو دغه زنانه به سونه عدت تیری د بل واده د پاره آغا کسان چا وفات کړی شوی دی دستا سناو پریخی دی پی بیانے ندوی با انتظار کئی بقل زانونو بانے سلور میاشتے ہو لسر دے سلور میاشتے ہو لسر دے دی با انتظار کئی ہر بات آشور واشرا سلور میاشتے ہو لسر دے تو سو چکے خواہ عادت موانس روڑے دے دا دلیل لے بدی خبر باندے چی دغا زنانا بدا سلور میاش جاو اللہ سردی دا سی تیرے ہی لکا پشپکے بار بنو جی دا کورنا عدت با پکور کی تیرے زینت بنا کئی دا خوشالے اظہار بنا کئی فَإِذَا بَلَغْنَا جَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ ار کنه چې دی ورسی خپلو نیټو تا عدت ختم شي نشته گناه پتا سو باندې پاس کې چې دا زنانه کې د خپلو ځانونو سره موافق د شریعت بیا به گناه نشته کم زینت کې کم خایس کې خپل کپڑیا چي او سلور میاشتو کې ودا زینت نه کې شریعت تا وګوره احادیثو کے راضی چی پی امڑی باندے ددرے و رزن بزیاد دغم اظہار نکے ما سوا دخپل خزنہ چی داو پخپل خاون باندے سلور میاشتی کئی واللہ بما تعملون خبیر اللہ پائے کارون باندے چی تاسو کبے خبردار دے